وہ سال کی چھپ پارس دی یا یا مسلمان تارا کان دی بیجتا وہ سال کی پارس سنات ندی معلوم ہو تا معلوم ہو تو وہ سال شویر دی ویلی دن ایرس معلوم اسلام سو بنا دی دا دیتے گیری نو نتا اسلام سو بنا دی دا مال دوستا کی چھپ پارس دی یا یا بیان پیزی تا او چوال او باو دریان پا طول بدن او با چوال سه اسوال دره دی دره او دستا که سو پار دی او دستی که پارا پتره آغی دی چیه خیام مودا خدای او آجی تونی بزگیر کالا کم نورا دی خواه خدو تیر تکی وا خیام پٹکا دی دغاس نه ایری گیا دغاس نه د نه ایری گی پٹکا کد نه ایری کم سو بس خلاص تو رسنگل یاگی رسنگل و غنا پار از یوم ساتي وای وای اسلام تو بنا ودا اسکی ایر مسلمان چرا کام مسلمان است ہے کورے نہ سائیں اسلام تو بنا ودا تلمور پار از پب ساتي خبره کیږي توی جی چه چه دی؟ اول مخ منزل یو سنگل دی بابا که دوا ماس خی دره پی هنگارو پا منزل سلور سیشوا؟ دیجه دیجه ماوی سیشوا؟ تر جان اسی؟ تو جان اسما ای تو کلو یه تا؟ اشتو کس کلو یه مطایی تو کلا کی گی چی تر جان اسی؟ لاس دو لاس کالا وکی نو دا کی چې تو الو او د سب پارا سنات دی نه وزدا المین دی نه وزدا نو دا ته سره کنده مسلمان شوی نامون سم زادا نو سره کنده دی زادا چې یو شای دی نه وزدا المین دی نه شي رضا کی تورا کو تور وې دی رضا کی شل غتا ته المین تورا کو ته دا مون ز لاس لاس کا ناو ها دین حنا دی طالب و غیا ها چې ګر دی وسما پر خپل دی لاس دی کنه دی بس خطا نه دی ها نه دی دا چې تاسو لاس دی وذر یې ګان اسلام څه دی لام دی نه دی دی نو ستانه نه مزه پښتنه ده وذر خپل کې چې راځه شه دی په ستانه نه اسلام څه دی نه دی امام اعظم صاحب چاپ مذہب ہوں زوی ولا کرته نو نو راځه کینو هغه پینځه هغه شرنو پینځه باندې اړ دی برګنا ژوندای وې دا ویډیو سر د خلاصو الله محمد رسول وی ولا نه کې امر وکړ ته